আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহু। মোহতরম ওরিদুন কুকাতুন কু আল্লাহ তাআলা উম্মীদ সাতম চেদ সিহাত ওয়া আফিয়াত পাজামা বাই আল্লাহ তাআলা হামেশা খুশাল ও কামিয়াব ও সিহাত পাজামা বান্দি সাতম সঙ্গে চিত পতা দা জমু মালগারে খারি সঈদ সাহেব চির দিবি ও কমিটি দা দলামা উপ নিগরানি কি কার কই ও হর কাল প د دغه علماو د کمیټۍ په نگرانۍ کې په ذلکورم بګن علاقه کې ردی و عظیم شان سیرت النبی صلی الله علیه وسلم کانفرنس وی د اهل سنت الجماعت سکلم هغه په 7-8-9 اکتوبر 2022 انشاء الله العزیز هغه به وي زومره چې دغه علاقې مسلمانان دی اهل سنت الجماعت سره تعلق ساتي هغه ټولو ته زه درخواست کوم چې ردی سره شرکت هم وکړي درې واړه ورځو کې او دویم نمبر دغه جلسه کې دیو سره هر قسم تعاون مو کومالی جانی بدنی دیو سره په دغه کې مونږ ځان شریکو دغه جلسه څنګه چې نور کله کامیاب وي او ستاسو په مدد سره په دعاګانو سره په تعاون سره کامیاب وي ان شاء الله ولزی د زموږ ستاسو د ټولو مشترکه ذمہ داری ده چې انده هم دغه کې خپل مالی جانی تعاون کو او قاری صاحب دی دغه د علما سمره کمیټي ده ان شاء الله ولزی زغوی سره به مرسته کو تعاون به ور سره کو دغه جلسه به سکالم ان شاء الله ولزی کامیاب وو الله تعالی خوشاله ساتي جزاکم الله خیر السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ